جوړ شو دا د دوی غټه کامیابی ده. قرآن منځ کې راغی د دې نه بعد بس زړه کې څه نه ساتئ او که چا هم درته شیطانۍ کاو د ماپۍ صفت ځان کې راولئ د چا خبرې هم په دې کې مه اورئ او دا د جاهلیت غیرتونه دا پیغمبر علیه السلام د خپو لاندې کړي ولې موږ راوچتو ولې موږ د هغه پیغمبر امتیان نه یو او لږ غونته کې ژوند دی. زه کله کله خپل تقریر کې ویم زه یم په دې ناس مجلس کې چې څومره راجمع دي او یا اتیا یا سل کاله پس به په دې کې یو هم نه وي داسې ده که نه ده ټول به په دې مقبرو کې پراته یو او دا نن چې واړه واړه ماشومان دي دا به هم د اتیاو کالو که چېرته ژوند یو نه بیا غوږونه صحیح کار کوي نه سترګې نه لاس خپې نو دغه بیا څه ژوند شو. زمونږ ډېر معمولي ژوند دی ډېر خلک هم پرې خپلو لاسو په قبرونو کې کېښودل موږ ولې سبق نه الو. شریعت چې موږ ته څه وایي د دنیا او د آخرت کامیابي ده په دې کې. دویم چې څومره مشران دي دلته دا به په آرام نه کیني په علاقه باندې به نظر ساتي دا د دوی ذمهداري ده چې کله هم د دوو کسانو مسله راتله په شپه شپه کې به حل کوي ولې که دا څومره پاتې کېږي دا نقصان کوي. نو بهرحال ډېره د خوشحالۍ موقع وه او د مبارک مجلس ته موږ هم رالو. الله دې موږ هم په دې راتګ باندې اجر راکړي او د کم چې د جرګې والا مشران دي دوی ته مبارکي ورکو دا د چا چې صلح شوي دوی ته مبارکي ورکو او آینده کې دا ژوند د احتیاط سره تیرول پکار دي. اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر. او کله چې داسې څه معاملات د مؤمنانو په منځ کې راشي نو څه مؤمنان راپاسي او د هغې د اصلاح کوشش وکړي. همدغه کړی ده نن چې نن زمونږ د یو دوو کورو د رونو او د رشتهدارو تنازعه وه او دا تنازعه په منځ کې داسې نه وه چې یا د پولې وه یا د پټي وه یا څه د نور داسې یو غټه خبره وه خو چونکې یو معمولی مسله خبره راله او هغه نقصان ته ورسېده او سموده هغه نقصان وچلېده. موږ د الله په حضور کې د دې خبرې مشکور یو چې زیاته شوې نه ده. نن د هغې اخري ورځ ده او د هغې هغه تنازعه ختمیږي. محترم ورونو په دې جرګه کې او په دې مرکه کې د علاقې ډېرو سترو خلک مشرانو عزتدارو سیاسي خلکو سماجي خلکو دا ډېر کوششونه کړي دي او د نننۍ غونډه کې د دې ټولو خلکو حصه ده. همیشه د پاره کار د یو کس په خولې وشي د یو کس په ذریعه وشي خو اجر او بدله په دې ټولو کې چې نن دا موږ څونه مجلس ناست یو زموږ د ټولو حصه ده پکې او موږ په دې خبره خوشحاله یو چې د یو دوو کورو تنازعه ختمیږي. رونو دا د نعیم خان او د فدا محمد جي او د داود دي د دې په منځ کې چې دا رشتهدار هم دي او ډېر لنډ رشتهدار دي کوڅه په کوڅه دي او د یو کور اوسېدونکي خلک دي خو چونکې معاشره داسې ده هلکان یې پکې او کله کله دوکه شي او غلطي وشي. اسلام خدا مونږ ته وایي چې یو سړی هسې عفه درګذر وکړي د دې نه غټه بخښنه او بهترین انداز بل نشي کېدی خو چونکې د سماج او د معاشرې دا ضرورت وي او هر انسان شیطان لري د دې وجې نه مونږ هغه کارونه کو کم چې بنیادي خبرې اسلام مونږ ته کوي خو بیا هم د معاشرې چې کم ضرورت دی نو هغه هم ثبت بني نو دې وخت کې دا اصلاح او دا جوړ او دا روغه چې مشرانو کړې ده نو دی څه په شرایطو کړې ده. په دې کې دا شرایط دي چې دا خو خپل یو کور دی خو زه بهرحال د خیرات په توګه باندې او د خوشحالۍ په توګه باندې نعیم خان باندې جرګې د دې ملګرو دپاره او د دې خلکو دپاره نننې خیرات هم کړی دی. په دې کې 2 میخې ملالې شوې په دې کې 100 دیګه روجې هم پخې شوې او په دې کې د پټۍ دپاره 10 لکه روپۍ هم کېښولې شوې. رونو دا زموږ د معاشرې د ضرورت مطابق ته او موږ په دې باندې هم خوشحاله یو چې د مشرانو دا خبره دا فریقین اومني او اصلاح پې وشي او د ډېر لوی آفت او د مصیبت نه الله دا قوم او دا معاشره بچ کی. نن که مروغ وشوه الله پاک دې د خیر او د برکت ذریعه وګرځوي. ټول نه مخکې زه مبارکباد د روغې هغه مشرانو ته ورکوم چې کوم نومونه دلته واغېستي شو یا چا نومونه نه دي اخیستې خو هغوی خپل کردار ادا کړی دی.
ځکه چې دوی د یو غټ دغه نه الله پاک دا قوم ځکه دا ټول خپلو کې رشته دار دي دیم الله بچ کړل او د دې اثرات په ګاونډ باندې غورځېږي. موږ له دا پکار دي چې موږ په دغه باندې سوچ وکړو. موږ د معاشرې د ټیکولو دپاره د اصلاح دپاره د برکت دپاره د یو بل د روغې دپاره دا معاشره چې کوم دی یو ځای کولو دپاره خپل کردار ادا کړو. هر کس نه به چې کوم دی د هغه تپوس کېږي. داسې نه ده چې یو کس مشر دی به د یو علاقې مشري بل به د یو کلي مشري بل به د خاندان مشري او بل کس به د خپل ځان مشري. د هغه هر کس نه به دا تپوس کېږي. نو زما به دا خواست دي دا به مې ریکویسټ وي چې مونږ په صلح کې کردار ادا کوو په صلح کې خیر دی په صلح کې برکت دی. دو مسلمانانو چې خپل منځ کې رشته دار مو او د هغوی په منځ کې یو غلط فهمي راغلی وه او الحمدلله هغه چې کومه دی د دې علاقې د مشرانو او د دې دواړو فریقو د ښه نیتونو د وجې نه الله پاک هغه خیر ته نن ورسوله. دا د الله پاک یو ډېر لوی احسان دی. الحمدلله الله پاک د تاسو ټولو له او چې په دې کې چام خواري کړې د اجر عظیم دی الله پاک دله درکړي چې دا کوم سپینګیري نوجوانان راغلي یې زه ستاسو د ټولو شکریا م ادا کوم او سپیشل د هغه خلکو شکریا ادا کوم چې چا چې کومه دی په دې کې کوشش کړی خو زه د دوی دواړو فریقو ته دا یو خبره کوم چې تاسو ډېر بختور او ډېر خوش قسمته وئ چې الله پاک تاسو هغه خپلولي من بحال شوه او د لوی نقصان نه خدای پاک بچ کړلی په دې وجه یې بچ کړلی چې تاسو دواړو فریقو ګوره صبر مو کو. ډېر ناپویه خلک داسي چې هغه بدقسمتۍ نه صبر ونه شي او نقصان زیات شي. لہذا زه دواړو فریقو ته مبارکي ورکوم او زمونږ دا دعا او دا کوشش دی چې الله پاک دې زمونږ په دې علاقو په دې وطن کې څومره طرفګنۍ یا دشمنۍ دي الله پاک دې هغه دغې ساله په خیر او په روغه او په دوستۍ باندې بدله کړي. واخر ټولو نه اول د الله شکریا ادا کوم چې دونه ښکلی محفل دونه عزتمن مشران او دوه رونه خپل منځ کې روغ کړل. بیا زه د ټولو نه زیات د جرګې د مشرانو شکریا ادا کوم چې هغې دونه ستړې وکړه دونه منډې ووالې دونه تړلې ووالې او الله پاک دغه خلک رالل او روغې ته راوستل. من د مسلمانانو رونو یقینا نن د خوشحالۍ خبره ده چې دوه مسلمانانو زړونه رغیږي او د شیطان د پاره دا ډیره د خفګان خبره ده چې هغه باندې په نن قیامت هغه به په دې باندې ډېر خفه او په خپل سر باندې به خورې نولي او چغې به وهي. رونو د ټولو نه غټه خبره دا ده چې موږ په خپل غضب باندې په خپله غصه باندې قابو کړو او الله ته م خوښه خبره دقه ده ځکه چې دا قابو راوستل په خپل غضب باندې دا ډیر ګران کار دی آسان کار نه دی. په خولې باندې خو آسان دی خو په عملي کې راوستل دا ډیر ګران کار دی آسان کار نه دی. نو بهترین الله هغه ته ویلی دی چې هغه په خپله غصه باندې قابو کوي. بهترین انسان هغه ته ویلی چې په خپله غصه باندې قابو کوي. الحمدلله دې ملګرو په خپله غصه باندې قابو کړې ده اگر چې هغه وخت کې چې کوم نقصان شوی و خو شوی خو د هغې نه پس نور مزید نقصان ونه شو. عزتمندو دا ماپی چې نن وشوه دا دواړه خاندانونه د یو بل سره